الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ميا دي ټیم کې رولو زما کلی سلی خانه پیج نه رولو نو دې وخت کې ميا مو بجی بس غریب مې ډېر بس داسې و چې تکلیف کې و دې ته محسوس زل رنګونه کو خال غور ته وی چې تاسو ویلې نه کینې خو هغه ستره واجه دوه و چې ميا بجی چې و نو هغه ان پیټه شوی و مطلب دو دے چې غریب اپریشن کړو نو اسا پریشنو بجی آر نی دے کسا پریشن دے نو بس آ غریب آگے کڑے ہو آگے نہ ڈر تکلیف کی ہو مو مسرو بس تو اس نے شروعات لے غریب ہو مو تو مجداس چال لے بجی چی رونا لے نو بے خوان نہ کہی پوش پہ نو دخی وجہ نہ میں غریب رو بس تو دس پستہ موسم دی ٹیم کی جوڑ دے گنا تب چپاس دے دی موسم کی دو وقتی لڑے نہ رہے سوس کے ہم شوے دے الحمد للہ وہ سم مریضا پوستا ورس تو میر تا گورا آگا یا آگا پورتے آگا پیلمونو سنگ پورت نوی بجی آگا پورتے نو بس بجی لگیا ہو تو سنو بسم اللہ الرحمن الرحیم دیما مسافر ورونو مسلمانو نیدی کلیمی یون کے چلا الہ الا محمد رسول اللہ دیما ورونو تا دو سلام کوڑے دی کزوڑے دی کنارینا دی کزنانا دی طولو تا کبودگون دی و کزرمی دی طولو تا دیما دو سلام دی سلام منظور کے خبر دا سدا چھ مجا کوشش کو قبول و ڈیر ریزونا چھ خود موت خود پک دو تکلیف دور کرے ہو مو بیگے آپریشن کو بیا ڈاکٹر ہو چکے دری میں اجتماع کر دا نو اس کو خیر لجونے کی شش بھی ہو اللہ تعالیٰ بس سیاحت بسائی کی اللہ ٹول بیماروں تخفل سیاحت پیر کی او بل خبر دا چھ سکھ سے کوم قسم تا جتمندی اعلی دی ټولو جتونه پورا کی بالکل او کچا بچی نشته اعلی دی غو ته بچی ویر کی امین امین او کچا ودونه نشته خون نه کس ولی خي بیبیان دی اعلی ویر کی امین امین مشرون مو چې سومره کشرون مو بیماران دی غو ته دی اعلی دی روغ سټی ثواب کی پاک پروردگار دی ویر کی یا الله تعالی دی غریبانو نو د سومره بیماران دی تکلیفونه دی تنه اعلی لری کی امین او بل لکه موږ وختي موږ هغه کې دا خبره وکړه چې ګل دې کدو ګل دې چې یو چې ته وتر لاندې بل دې اول دې کلی کې دې فین دوته یا ما چې تو سي ګرا موږ موټر سایکل جړلې غره موټر سایکل بالکل یا غ سار شلې دلې دې عبد الواحد او والله ته خیر کړه خیر کړه دې بس تام سواجوي کې دې شي صدقه مدقه لکه مشکل قطول صدقې ویر کو بالکل ا قبولي منزور شي دا بچ اوس د وړ وړ بچی دی د تقریبا د اتو انو لاسو اتو انو لاسو کولو سیکل یې غسی دی ډیر شپې کنه بچی سیکل په دې سړک کوزه بارکې نه غانه کپې ګوړې رو شو د مو شو مون دی به بلکې بچکی دو نه دی زه د خپل خویندو ته یم د خپل بچو نه سیکل ولې او په مشغې کې رویزون دې کې او تعلیم ته وسوته صحیح خبره ده دینی پې کوي او دنیایی پی کوي صحیح پر مدرسه الحمدلله مولا په دې مقبره کې مدرسه چې د نور لمین صاحب دی هغه دومره مینات کوي کنه چې وړ وړ لکونو وړو وړ لکونو چې دغه عمر کې اف استان غټ پازل لږ دومره خو استان مدرسه ورو کړی دی چې بالکل او دا خبرم کو بیا دنیایی لکاده سره چې تعلیم پی کوي دا دوړه طرف ته دا پارس دی تعلیم پارس دی او دا و کې نو داسې بو چې موږ په دوړه طرف ته کمیو بو بالکل او بل خبره دو ده غړه خبره دو ده چې الله تعالی موږ ته دمره شم موسم را کړې کنه په دې او در بجی دوی عبد الله سوزی کې وا پویش وی خرسا کړی و دو 13 شپه دې ټیم کې کنه نو هغه وی چې زړه مې پسې ډېر خپه ده او ډېر مطلب سوزی کې دی الګا 13 شپه بس به تا ګوره ا مو سفر شو زبو می هغه تا هغه شی یو کنه مو سفر ګوره عبدالحسن عبدالحسین مگوری شہزاد خان مگوری ڈیرا مننه چې دې موږ لکه زمرا مونږ نظر سره الله دې خوشحال توتی موږ امين دې الله سيتون روپي چې دورونه مشغوله وو ټول گپ شپ موسا هغه خبره موشته کې موږ بغد کې دې شي موږ نه پکې څه غلطي کې صحیح خبره هغه وست نه لکه موږ دایې چې موږ موتی غړو ایواني مغه خبره مې انسانان یو بجی کنه نو که څه غلطي نه پکې کېږي نو خیر دې موږ هغه موفي غړو او بیا په مشتیا یې چې را دا خبره مغلطه ده سرکټونه یاده څه خبره
مرور شهزاد خانیایی وعلیکم السلام السلام ورحمت الله یو جیان مننه چې تاسو زمرا غو کړو امیا په کلی کې الحمدلله په دې خوستا موسم کې او په دې خوستا غرونو الهکی کې میا باندې ازون आवाज بلګیدو او میا دولتی دی واجی نه شو چې وختي لژمنی موسم خراب شو ګډ وړ غړاس غړوزو نو موچ کیو پکې بارونو نو هغه واجی نه د سیګنل به باندې کی کنه نو میا دی واجی نه رولو پویش نه نو وخت شو لژونه نو مو بجی رو اس تو مجھے بجی رو سا بجی وی چھ تکلیف کی ما مثال اپریشن میں کڑے ہے مجھے بس 10 چال لے چھ گوڑی کی دی بوزم ہو رو سا چھ چھ دی خال کو تلج بنی ویڈیو گوڑے رو خال کو گیلے بجی ہو کے کنا بجی تو مو خال کو گیلے ہو کے چھ اغا دے دو تو سی ویڈیو ویلے نہ کرے تو سی اغا ویلے نہ کرے اصل کی مشتول لگا دوا اشرف اللہ دے خوشول سوتی امین عبداللہ دے او میا نست بجی انیس نے تو وقتی گیلا کوا او انیس نے گیلا دیر گورا یا خبر ہے مجھے دیزن پسیڑن دو شو آگا پر کلی کے پٹ شویر کلی کے پٹ تھے منسیہ مودے منسیہ مودے چی موسو پارم بے کنانو بے خیم گیلا نکو لگو اس پر کلی کے پٹ تھے صحیح دا غرون ہوتا وہ شاید گیر نا شیم تا خبری کوا بجی نو ازون دے خبری لکا تیکنے ازون پر خال گو آورو او ازون پر ازون و پر آورو او بعد دې ریاضون پورې دو کله وګوره په هیڅ کله غرونه وګوره هغه چې دغه غتر ته چر سنگرې پلی توکا بس باجی چب بوجو دې ازون کې کنه گوڑے رول ہے عبداللہ والا نو مرنا ہو دروان کڑے دے دی ٹیم کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا گوڑے بس عبداللہ ڈیر ویچ گوڑے گوڑے پنجا کولے وہ سوتو نو بزڑے پس خوشی دو کنا نو بجی بس یا لگے ہو سنو نو خبر کو گنو مے ورے چا زون نا کول خاتم سی یو آواز رسی بالکل او اسے دی اللہ تعالی ڈیر گنگوری او سب کے ازون کی خبر کرنو مخے وہ لشوبی و بابا نو اشدو بو چازون بو کی دونو پسار السلام علیکم ٹو ال اسپیشلی باجی مسالہ کی ڈیرہ مننا اللہ تعالی دے خوشحال دونا پورا کا امین امین نو سر بو چسوک براون و ابو ودری چ بھیا ار ٹو پی بے نہ وکنا تے کتلی نو اگو بو پسار کو نو ڈیر اخترام بو کی دو اخترام اس دا سے داور نا گا بس ڈنگا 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 ٹیپ ریکارڈ نا لو تو کی چے تے منز پٹیم کی دے زونو نو ٹیم کے دے دا ٹیپ نہ باندھ کی آسے سشک اور نہ دیکھو بندی ہی آسے نہیں مجھ پہ خبر ہوئے نہ بندی ہی اور لکا مجھ کو سوال مینات کہو چا مکہ امیہ پارس دی چی میں تبھی میں حیثیت ہی مسلمان کا نا صحیح نو خبر مدا کا والا چی مجھ لکا مسلم پہ دے ٹول دے کے پی کے کے کنا جی مجھا دے کدی مسلم پہ ٹولو کی زین پکنی شبو بھی زی وا خبر او کما میا لوڑو ای گلگت سیٹ تا جی وہ رے وی جی نو دی کوئٹا سوک پشتنو دلت کی چا سارا ای پی جنگلو وا ہاں می کلی کے ماشاءاللہ کسون دا سی دی چی اغا کئی خپل جی جون سو تی ار سڑی سارا کنا جی ش صاحب سیت خالق شتا پدی کلی کے بالکل مو تی وی چ دو گور مخمخ می او رے پرتی دی سوڑم ایم کی جی او خوزی توسی کلی تا پا کول که یوزال خوم خود و کویتا نا چکار در وام پشتونو کویتا که پشتونو بی بچ نو بس یاغی دو کلی موسم ماشالله نرم نه موجا لکا خبر دا چه یاران دوستان دیده چه من مدوس خلق دیر ده خو اصل که موش پا من ما بیلی تنگ دسی چه هر سلی سا ٹیم نشتا کنی پا دی ندی چه دو تاون دی یا توپون دی خو صرف دام رکار ده ویزتر اغلی بدل تا بچه روش خپل ضرورتونو ته پرغلې وي دا
ملما غریب چې روشي نیغشي خو زه دایم چې کنه ملما س خپل برکتونه مروتي حقیقت خپل برکتونه مروتي نو پدې به موږ لکه هغه نه کوو خفګونونه یو بل نه کوي واجه ټوله غاټه دی ټیم ده او بل دا خبره مو کول ټول طرف ته په کوسو کې ان شاء الله تعالی چې دا مشکلات مو داسې ورور ټول مشکلاتونه الله لري کی او دو شر کورونه په کې وشي موږ به نو نبی علی سلام هجرت کړی دنیا نه کنه نو یغه تر نسبت موږ اسم نه یو او بل خبره دا ده چې سړک دی خدای په کدی کې دا کوم ځای موت ګړتی دا بم جوړ شي کم بی بم بی اوس دا بجلی مشینونه دا هر څه به دا ټولو لکه صبر صبر ځکه که اوس دې کورونو کور کوي نو هغه خفه کیږي صبر پکې نه وي که نه او چې ته د کور کور کیږي نو دې ته په کور چې صبر وکړه یې توبه هم حاجت پوره شي ته په ده خوشي وکړه سبا ته چې تا ته کور کیږي نو دا بل به خوشي وکړي بالکل نو خبرې دا دي چې مشکل صبر صبر کول په کور دي الله تعالی هر څه کوي او ډېرې خبرې داسې د زمونې د واده مو ووایي که نه او هغې مو هبلې ویډیو هبلې که زمونې د زوی واده تېر شو خیر سره ډېر ښه په خوښۍ سره تېر شو لکه نه پکې ډانګو نه پکې ډونګو نه پکې ډازې وې بیا پرون پهغه رولو پولیس والا رولو چې کنه ډازې خو مو ونه کړلې صحیح دي بیا چې کنه موږ به مخکې دور شوي چې د سړي ډازې نه دي کړي صحیح او نه یې په واده کې دوپړې بجې وې هوایي فایرنګ بجې یو لونات دی د غټ نه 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 اول داسې وکړه که نه ګوره خوان کوي په هغې ټایم مطلب ډاس ډوز بي که نه ډاس خوان نه کوي ځکه مثال خوان نه کوي ګولۍ د ټوپک داسې ونیسې که نه نو پوس وخېږي ا بیا هغه پسې کې په چا روسي که نه څه تر هغه ارشمولا خو نه راسي بجي که نه خبره تر دا خبره ده که نه چې لیکلي خو دې پهنه دي چې ته زه به روسم یا به په شاړه کې غورځېږم یا به چا په کور غورځېږم صحیح خبره هغه کیدای شي چا ماشوم یا زنانه نارینه هغې شکاره هم کیدای شي صحیح خبره نو دا وایي پیرنګ ډېر ده ما کوې ما کوې خدای او رسول ته وګورئ چې دا څیزونه ختم کړي دغه نه ډېر نقصانونه وشو هغه وکیل صاحب وکار نوم یې ډېر ښایسته لګو بجي ډېر ښایسته موږ زه ویرلم مو وکتو نو هغه ګوره دا چې ګولۍ کوم ځای نه راله پاته نه وي چې خپل کې جنګ کې ولګېدو یا بل ځای کې الله دې هغه وبخي ماشوم و ښه بس ښایسته هلک و الله دې هغه بس هغه دنیا ښایسته کړي امجد خیر نه ای چې سلام علیکم بای سنگی چال دے بس خیر دے ورو را چال خوش دے باگل روڈ دے کسی ولی کو خوب پتر کنشتا نو آغا تا دے اللہ تعالی آغا دنیا خیستا کی ورساو تا دے خود پک موبات ما دے رولو خواب صبر جمیل مو حضرت علی دا دے تا دا موبات ما دے وشی ما پویش پینن سبا دے گبینونو سیزن شروع دے موبات ما دے گرزی پا گبینونو پسی یوه خبره ده که نه بس دو ته نه پوره داسې شوه خبره چې داسې وګرځه ځوان ته لکه بل کور ورانول دي دا هم ګناه ده صحیح ده خیر ده بجي خو بس دی غریبانان په کې لګیا دي که نه نه نو داسې نه دغې ما داسې اورېدلی وله ما ونه چې کنه چې ګورې نه پیش شو در باندې نو ثواب یې شته چې ته پسې ګرځې بل کور ړنګوي نو ګناه یې شته بل کور ورانول ده که نه په لکونو په کروډاو مچۍ په کې وي سوړه دی نری نری هغې غریبانو داسې کور دی چې هغو ژمي دپاره خوراک سوتلي وي اته نه تللې کې صحیح دی و نو بیا هغو ته څه پاتې شي بیا هغه په برنونو کې په دې یخنۍ کې مړي شي صحیح نو هغه زور چاته کوي هغه زور دی بالکل نو دا کار نه دي کول په کور داسې کور کوي هغه پورسې کې ای که نه صحیح چې دس به کار دل به یار صحیح دس به کار دل به یار په لوسو کور کوي صحیح او پړه کې الله الله کوي چې څه غوړې الله یې در کوي صحیح او تاسې الله سره مینه شروع کړي الله یې تاسې شروع کړي نو خپلو وروڼو بویګانو ته خویندو میندو ته یم چې ګوره د پزول خبرو پیزغبتونو نه د خپل مونځ اوداس او چې پنځه وخته کوي نو الله تعالی دې ګوره هر یو مشکلات لري کوي سلام سپیشل سلام بای ابیجیت دوستو که بار نه دی خو چاته سلام وکړو وعلیکم السلام سلام ابیجیت ابیجیت لیکل بجټ آرمی سپیشل سلام بای ابیجیت چې تیار می غا دی او چې ابیجیت ته سلام کوي
کوي. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورور ډیره مننه. الله تعالی دې خوشحال کړه، الله دې زړه مرادونه پوره کړه. په میا باندې مشومره پرې وته بچی ښا مشومره له تیرې مشومې الله پاک بس الله پاک کورونه دی په قرآن شریف کې ای چې زه شپې کې ریز نه نستم او ریز شپارو ولم کنه دو سسٹم کا فدے بس اللہ پاک اخبل کرون شپوی جی کا دو دی انسان سرا ہے کنا نو دو بو بے انسان پدی خبر پس نہ شو رسید خدا اللہ پاک اخبل ٹیم بن مقرر ٹیم بن الحمدللہ شپاری شی ریس شپاشی او بل خبر اللہ قدرتونه سرگان دی سرگان دی بالکل دغه گھر کې ته بوټه وکړ کنا صحیح نکی اللہ پاک کی کرلی دی شوی دی اللہ پاک تخم کرلی بالکل دو بوٹی کوچا کرلی نہیں دی دو غرونو بوٹی کوئی چانی دی ایک چانی دی کرے خوشی خبر دی بالکل آسی مصطفی کی مجھے مشیروں نیچے مصطفی کی بوٹی کری بوٹی کری نہ نہ تم دی سیو کرو اس نہ پتہ دو کرو کہ ہم ادم رو نیل دے چے وی دو ایوال وش کوچے تا بوٹے او بے بوٹے کرے تا مت پکے پلو سا کرے او کی کار کرے مت پکے چن غزاو کرے مت پکے نہ اگر نشتر بوٹی کرے ایس ووت ونی اگر ونی او شون و کرا چی مو خود تنسا پیدا بھی کنا صحیح خبر ہے او بس آس خبر دی کہوی فریس تلی کہو سوک مو نمانی دکا چی مشیرون مشتاد ہے مجھے یقو پا مخی اسم نیو و لیکن دا خبر دا چی دا غوطا ساس تلگی پا کور دی چی و تبی چی را پا دی دو کولو که ہمو سو نلی دی صحیح خبر ہے تو سی مشتسا کر لی دی اخپل غار مو دے نوستی تا پکی اجازت شتا نہ پکی مجھے غوث سری دیشی نبزار لکی دا کرین رولو دا یغن خشت اپ لگی خام اتا لگی صحبی کوری اوکو دا یغن کرین دے ای کور نرولو چوٹیش پا خو بس اخپل خشت مشتی سا غلطا مطا لگی کوری پروتو آئی وسکو گو نه دا غری بس دا غری عجر والا بیر کی کنا بس دا چروغ نیتی کڑے کنا حقیقت کے روغ نیت تے بلکل غریب مزدوری نرولو گنا شکر الحمدللہ پا دیر دیر خوش علیم چھے مکی بہم لکا شرک دیرو شرک بلکل نو چھے پیر بابا تا بلوڑی چھے پیر بابا موتا بچی روکے آ خالق پوشو چھے پیر بابا ایسم نشی کولے آ کئی اللہ کئی بچی اللہ دیر کئی صحیح خبر ہے او بلا خبر ہے غولی گول بابا تا با ماس بابا تا دا سی پاوے و شیخ بابا تا چھے بودو گوستی لکا دے من آوا او دا پشی میں بودو سا پوشی دا پزول خبری بھی دور کورونا اللہ کئی بلکل اللہ دا پوڑے چھے سب پوڑے طریقی دی خو بس اللہ تعالیٰ دے پولو تا دے نیکو حمال و توفیق بید کی جے پدے خبرو اترو اوال دے مشتا و بیادر پسی دے ورونو خیند دوتا مشیرون و کشیرون تا پولتا چی شرک خبری پری دے یو دا پیز غبتو نا پری دے صحیح یو لکا دا دیر پدے اگر دا سی خبری دی چی درویغ و گوائی و دا آغا دی کنا دا فضل دی اللہ دے دا غٹول نہ مستعمون رو کی آمین اللہ تعالی دے مستق صبر رو دا گورا لیر گورا می پاکستان ماشاءاللہ ډیر کوبیل انجینیران دی دا گورا غټ غټ غاس چلی ماشینونه دا گورا ایکسیویٹر چھوٹی شوا یا غن اکلی نہ رولو بدل یار کی ملبا پرتا وا سڑک تنگ شوی نہ غاد سی اس کئی نو ماشاءاللہ انسانیت او مسلمانی شتا دے الحمدللہ السلام علیکم پہلوان کشتی پلوان اشتمی اسپیشل سلام اویس اویس تے سلام کڑے دے امجد خان دے خو پتن لگی جی دو سکھ تے خو کمنٹ کئی ڈیرا مہربانی سلام کڑے دے پلوان سلام یہ لی دی نو بس میم اجازت پد نه ولو اجازت به زه کولو جی تیر کی جی مونز بو خپکی جی ما مش پد لجو خبرو ولکه منټلی موږ نن دې ته تیارم نو غره صحیح خبره مې ډایرکټ خو ډایرکټونه خبره جوړه شو بالکل بیا به ته په بل لري دا کو کینو به ساتو سب موسم کیږي موږ به تاسو